که دا ویډیو نه ګورئ ستاسو باینانس اکاونټ خوندي نه دی. سلامونه ملګرو، په دې هیله چې روغ جوړ به یاست. نن په دې ویډیو کې ستاسو ته باینانس اکاونټ د خوندي ساتلو لارې چارې درښیم چې څنګه وکولی شو خپل باینانس اکاونټ د هک کېدو څخه وژغورو او خپل حساب خوندي وساتو. په دې هیله چې ویډیو تر پایه وګورئ او که چیرته چینل مو سبسکرایب کړی نه دی چینل در سره سبسکرایب کړئ، ځکه موږ په دې چینل کې ستاسو ته د آنلاین پیسې ګټلو اسانې لارې درښیو. نو زه ویډیو باندې پیل کوو. لومړی کې به باینانس اپلیکیشن خلاصوو. کله مو چې باینانس خلاص کړه، د باینانس پاس چپ طرف ته د درې کرښو باندې به کلیک وکړو. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړو نو پاس ښی طرف ته به په د سیټینګ علامې باندې به کلیک وکړو. اوس به په دغه سکیورټي امنیت برخه باندې به کلیک وکړو. دغه ټول د باینانس د امنیت لپاره دی. نو لومړی به پاسکې باندې به کلیک وکړو. یعنی کله چې موږ باینانس اکاونټ خلاصو نو بایومتریک ته ضرورت لري. نو په اډ پاسکې باندې به کلیک وکړو او خپله ګوته د موبایل په فینګر لاک ساحه کې دو. تر هغو موږ باینانس سره بایومتریک شو. دغه زموږ د باینانس لپاره هغه کود دی، هغه کلید دی. نو په ادامه باندې به اوس کلیک وکړو. کله مو چې په ادامه باندې کلیک وکړ نو دلته زموږ باینانس اکاونټ پاسکې هم جوړ شو. یعنې بایومتریک په واسطه خلاصېږي یا د ګوتې په واسطه خلاصېږي او بل څوک نشي کولی چې زموږ باینانس اکاونټ ته ننوځي. د اکاونټ د خوندي ساتلو دومه لاره چې ده اتنټیکیټور اپ ویریفیکیشن ده. که په باینانس کې دا سیټینګ مو فعاله کړي نو که هکر ستاسو پاسورډ هم پیدا کړي نو نشي کولی ستاسو باینانس هک کړي. نو لومړی به لاړ شو په دغه کاپي علامې باندې به کلیک وکړو او یا په دغه عکس باندې به کلیک وکړو. نو چې په دې باندې کلیک وکړو نو نیکسټ بټن به ووهو. اوس به لاړ شو په ګوګل اتنټیکیټور باندې به کلیک وکړو. ګوګل اتنټیکیټور باندې مو چې کلیک وکړه په دې کې به د اپلیکیشن نوم ورکړو باینانس او دلته هماغه کود مو چې کاپي کړی دلته به دا کود ورکړو او په ابجدان باندې به کلیک وکړو. کله مو چې په ابجدان باندې کلیک وکړو نو اتنټیکیټور کې موږ ته کود راکړي او کود اخلو او کاپي کوو یې او باینانس ته به راسو. دلته باینانس کې به په دې جي باندې به کلیک وکړو او پیسټ به یې کړو. کله مو چې دا پیسټ کړو دلته به په سبمیټ باندې کلیک کوو. کله مو سبمیټ باندې کلیک وکړو اتنټیکیټور اپ مو فعاله شو. په دریم قدم کې به ایمیل ویریفیکیشن وکړو. که مو ایمیل چینجوو نو همچنان د دې جې نه کېږي او که ایمیل مو نوی ورکوو هم د دې جې نه کېږي. نو دغه دواړه به کلیک وو او کنفرم به یې کړو. دلته به راسو نوی ایمیل مو که ورکوو دلته یې ورکړو. همغه ایمیل ته کود ځي. کله چې کود لاړ دې جې کې لیکل کېږي او په ګیټ کود به هماغه کود به کاپي کوو او دلته به یې پیسټ کوو. کله مو چې پیسټ کړو په سبمیټ علامه باندې کلیک کوو. اوس زموږ ایمیل ویریفیکیشن هم وشو. څلورم قدم کې پاسورډ دی. که چیرې غواړو خپل پاسورډ تغییر ورکړو نو په کنټینیو باندې کلیک کوو. کله مو چې کنټینیو باندې کلیک وکړو دلته نوی پاسورډ ورکوو او دلته بیا هماغه پاسورډ همدلته ورکوو او په کنفرم باندې کلیک کوو. حروف یې باید اعداد یې پکې غټ حروف یې کوچني حروف یې. اوس کله مو چې دا ورکړه نو زموږ پاسورډ هم چینج شو او تغییر وکړ. زموږ لپاره پنځم سیټینګ چې ده پی آی ان ده. یعنې کله چې موږ غواړو یو خپل باینانس خلاص کړو نو دغه کود که ورکړو همچنان موږ ته خلاص شي. نو زه دلته کود ورکوم. کله مو چې په کنفرم باندې کلیک وکړو زما پی آی ان جوړ شو. اوس به لاړ شو په فون نمبر. شپږم سیټینګ زموږ څه دی فون نمبر دی. به دلته په اډ فون نمبر باندې به کلیک وکړو. کله مو چې په اډ فون نمبر باندې کلیک وکړو دلته به د خپل هیواد او کود نمبر ورکوو او دلته به خپل شمیره ورکوو. نو موږ ته کود راځي او کود کاپي کوو او دلته په ګیټ کود باندې کلیک کوو. کله چې کلیک وکړو دلته زموږ ته راځي او په سبمیټ باندې کلیک کوو. نو شپږم سیټینګ مو هم جوړ شو. اوس به لاړ شو په ایمرجنسي کنټاکټ باندې کلیک کوو. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړ نو بیا په اډ ایمرجنسي کنټاکټ باندې کلیک کوو. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړ نو پاس دلته خپل د ایمرجنسي کنټاکټ نوم ورکوو او دلته خپل ایمیل ورکوو. دلته خپل نمبر ورکوو. دلته د خپل د هیواد هماغه کود نمبر ورکوو او دغه علامه به فعاله کړو. یعنې دا یو داسې یو
شمیره ده یا داسې یو کس ده چې که چېرته خپل باینانس ته لاسرسی ونه لري او یا هک سي، نو دا د خبرولو یو وروستی لاره ده. دلته ما خپل دا شمیره ورکړل، فون نمبر او دا نور مې ورکړ. اوس به لاړ شو خپل د هېواد هغه کود به ورکړو، مثبت 93. نو په سیو بټن باندې به کلیک وکړو. کله مو په سیو بټن باندې کلیک وکړو نو زموږ ایمرجنسي کانټاکټ مو هم جوړ شو. د ایمرجنسي کانټاکټ نه وروسته بل مهم کود چې دا انټي پوشنګ کود ده. دا معمولا د باینانس لخوا نه کله چې تاسو ایمیل کیږي حتما همدغه کود به پکې وي. که چېرته دا کود پکې نه وي نو هغه د ایمیل لخوا نه باینانس لخوا نه تاسو نه وي درغلی. نو دغه کود زه ورکوم. کله چې زه دا ورکړم حتما ماته چې باینانس لخوا نه کود راځي ایمیل کیږي، دا کود به پکې وي. شپږ تر اته عدده پورې باید وي، غټ کوچني حروف یې پکې وي. کله مو سبمیټ کړه دا هم جوړ شو. مهم سیټینګ چې ده اکاونټ اکټیویټیز ده. دلته موږ فعالیت موږ ته ښیي او دلته زموږ امنیت ښیي. دلته کله چې ته داخل شوی او خپل باینانس ته دا درښیي چې په کوم تاریخ باندې. دلته سورس، اکټیویټیز، سټیټس او آی پی ادرس دا ټول ستاسو د موبایل چې دلته فعالیت مو کړی ښودل کیږي. بله مهم مسله اوټو لاک ده چې ستاسو باینانس وروسته له استعمال نه قلف شي. د 1 منټ، 5 منټه، 10 منټه یا نیم ساعت، 1 ساعت وروسته قلف شي، وروسته فینګر په واسطه پرته خلاص شي. او پاس دلته کولی شئ د فینګر په واسطه خلاص کو خپل باینانس، پټرن یا د هغه خطو په واسطه خلاص کو، او یا هم په دې لاندې چینج پټرن یعنې دلته کولی شو هماغه کود چې موږ ورکړی ده هماغه کود په واسطه خلاص کو. بل مهم سیټینګ چې ده هغه اکاونټ کنیکشن ده، یعنې زموږ اکاونټ له کوم براوزرو سره وصل ده. بل مهم سیټینګ چې ده اپ اپرایزیشن ده، یعنې زموږ همدغه باینانس اکاونټ له کوم اپلیکیشنو سره لکه ټریډینګ ویو یا نورو سره وصلیږي یا وصل ده. بل مهم سیټینګ چې ده FA2 ویریفیکیشن استراتیژي ده. دې کې ته ګوګل سره ساین اپ، اپل سره او ټلګرام سره وصلیږي. کله چې دوی سره وصل شي نو دلته ستا د باینانس حق کېدل هم ډېر سختیږي. نو دلته یو شرط لري، هغه شرط دا ده چې ته باید کله چې اډ استراتیژي باندې ووهې نو ته باید حد اقل $10 ولرې او ویریفیکیشن دې هم کړي. نو په اډ استراتیژي به کلیک کړې او دا سیټینګ هم فعالیږي. بل څه ده مای ډیوایس ده. په مای ډیوایس کې څه ده، ته چې کله د باینانس اپلیکیشن ته ننوتې د کوم وسیلې په واسطه، د موبایل په واسطه یا د کمپیوټر په واسطه ننوتې، پاسه دلته زه د موبایل په واسطه او د کمپیوټر په واسطه باندې ننوتې یم. چېرې غواړم چې ووځم لوګ آوټ باندې کلیک کوم. دلته موږ چې باینانس اپلیکیشن ته کوم وسیلې په واسطه ننوتې هماغه موږ ته راښیي. بل سیټینګ چې ده هغه مینیج اکاونټ ده. په مینیج اکاونټ کې موږ دوه آپشنونه لرو، یو چې ده ډیسیبل اکاونټ ده او بل چې ده کلوز اکاونټ ده. ډیسیبل اکاونټ یعنې خپل اکاونټ نه وځو او کلوز اکاونټ یعنې خپل اکاونټ له منځه وړو. نو دغه هغه سیټینګونه وو چې که چېرته هر څوک فعاله کړي نو باینانس یې زر نه هکېږي یا له هکېدو نه ژغورل کېږي. که چېرې ویډیو مو خوښ شوی وي ویډیو در سره لایک کړئ. کوم پوښتنه، غوښتنه، وړاندیز لرئ نو په کومنټ کې حتما راته ولیکئ. تر بلې ویډیو مو په الله سپارم. ښه وخت، ښې چارې. د الله په امان.